سلامونه وخت مو بخیر تاسو موږ تاسو د CSS کلاس 14م درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په یو څه نوې موضوعات باندې کار کوو په مخکینی ویډیو کې موږ تاسو په فونټس باندې کار کړو چې څنګه موږ تاسو کولای شو د CSS لارې چې کوم HTML کې موږ ټیکسټ راخیستی دی د هغې چې کوم فونټ فیملی دی یا د هغې فونټ سایز دی هغه څنګه کولای شو چینج کړو په نننی درس کې به موږ تاسو په آیکنز موضوع باندې کار کوو چې څنګه موږ تاسو کولای شو په HTML کې دننه آیکنز راوړو. ګورئ لومړنۍ خبره خو باید دا تاسو ته کلیر کړم چې کوم آیکنز موږ تاسو راوړو هغه اصل کې موږ تاسو په HTML کې راوړو، خو د دې چې کوم بیا سټایلز دي یا کلر دی یا شیډو دی یا نور کارونه دي هغه بیا موږ تاسو په CSS کې ورته ترسره کوو. So the simplest way to add an icon to your HTML page is with an icon library. The tool آسان لاره دا دی تاسو کولی شئ د یو icon library نه استفاده وکړئ. سمه ده؟ ګورئ بل خبره دا دی موږ سره چې موږ تاسو کولی شو د یو عکس نه هم استفاده وکړو د دې لپاره، خو ښه لاره یو آسان لاره همدا دی چې موږ تاسو د یو icon library نه استفاده وکړو. لکه ریمیکس آیکن په نوم یو ویب سایټ دی چې دې نه موږ تاسو کولی شو استفاده وکړو. دا یو لایبرري دی. سمه ده؟ د دې آیکنز موږ تاسو کولی شو ډېر په اسانۍ استفاده کړو. راځئ په عملي ډول یې ګورو چې څنګه موږ تاسو کولی شو د یو آیکن لایبرري نه استفاده وکړو. نو د دې لپاره لومړنی کار چې به تاسو کوئ هغه دا دی چې تاسو به راځئ خپل ویب براوزر ته او دلته به ورته سرچ کې لیکئ ریمیکس آیکن. صحیح ده؟ ډایرکټ ورته کولی شئ داسې ولیکئ ریمیکس آیکن او ګوګل کې تاسو سرچ کې ورته ریمیکس آیکن CDN. لومړی به تاسو د دې چې کوم لینک دی دا یې به ځان سره څه کوئ کاپي کوئ. نو راځئ CDN.js په نوم چې کوم ویب سایټ دی د ریمیکس آیکن دلته به راځئ او د دې چې کوم لینک دی دغه یو لینک دی تاسو کولی شئ دغه لومړني آپشن په واسطه دی کاپي کوئ له ځانه سره. کاپي کول نه وروسته دغلته یو لینک واچوئ لکه څنګه چې موږ تاسو مخکې ویلی چې موږ تاسو HTML د CSS سره لینک کوو، نو همدغسې یو لینک به واچوئ او د دې REL به هم تاسو ورته سټایل شیټ انتخابوئ. په دغه href کې به تاسو دلته ورته هماغه لینک پیسټ کوئ. صحیح ده؟ دغه لینک موږ تاسو دلته پیسټ کړ. اوس موږ ستاسو د HTML فایل او د ریمیکس آیکن لایبرري ترمنځ چې کوم ارتباط و دی جوړ شو. دې نه وروسته چې کوم آیکن نه موږ تاسو استفاده کول غواړو د ریمیکس آیکن، اوس آیکنز خو موږ تاسو سره ډېر زیات دي، نو چې کوم آیکن نه موږ تاسو استفاده کول غواړو هغه به موږ تاسو څنګه دلته راوړو. نو په همدې موضوع اوس موږ تاسو کار کوو. سمه ده؟ نو د دې لپاره به تاسو راځئ همدغسې سیم خپل ویب براوزر ته به راځئ او د ریمیکس آیکنز چې کوم ویب سایټ دی remixicon.com په نوم چې کوم د دې ویب سایټ دی دې ته به تاسو راځئ. دلته راتلو نه وروسته تاسو سره مختلف آپشنې شته. دغلته لاندې آیکنونه شته که چیرې کوم یو آیکن مو د دې نه خوښ وي دې نه استفاده کول غواړئ نو راشئ دلته صرف یو کلیک پرې واخلئ. فرض مثال زه غواړم دغه آیکن نه استفاده وکړم، نو په دې باندې کلیک واخلئ. د دې چې کوم دغه آی کلاس دی یا د دې چې کوم کوډ دی دا به کاپي کړئ له دې ځای څخه او خپل دغلته باډي ټیګ کې دننه به یې پیسټ کړئ. کنټرول اس سره یې سیو کړئ. اوس راشئ خپل ویب براوزر وګورئ. تاسو دی ریلوډ کړئ در سره. دا آیکن موږ سره دلته راغلی دی. یوازې دا نه چې کوم آیکن اوس موږ تاسو راوړل، تاسو راشئ دلته د ریمیکس آیکن ویب سایټ ته که چیرې کوم بل آیکن ستاسو خوښ وي. فرض کړئ زه غواړم دغه د سلایډ شو چې کوم آیکن دی دا یې راوړم. په دې باندې کلیک واخلئ، کاپي لینک باندې کلیک واخلئ. اوس راشئ د همدې په ځای یا د دې نه لاندې دی هم در سره پیسټ کړئ. کنټرول اس سره دی سیف کړئ. خپل ویب پیج ته راشئ، ریلوډ یې کړئ. دا آیکن به هم تاسو سره دلته راغلی اوسي. یا هم تاسو کولی شئ سمپلی دغلته راشئ سرچ ته کوم آیکن مو په کار دی. فرض کړئ زه غواړم زما د ایمیل چې کوم آیکن دی دا زما په کار دی، یعنی الکترونیک میل دغه آیکن زما په کار دی. راشئ په دې کلیک واخلئ، لینک یې کاپي کړئ او دلته یې پیسټ کړئ. پیسټ کول نه وروسته چې کله تاسو دا یې سیو کړئ راشئ ریلوډ یې کړئ. دا آیکن به هم تاسو سره راغلی اوسي. نو دا د موږ سره تر ټولو اسانه لاره چې څنګه موږ تاسو کولی شو د آیکن نه استفاده وکړو په CSS کې.
add the name of the specified icon class to any inline HTML element like I or span. کچیر غواړئ چې د آیکن نه استفاده وکړي یا آی کې یا سپین کې ورته د دې کلاس واچوئ نو کولی شئ دا کار ترسره کړئ. ګورئ که چېرې تاسو دې ته دقیق وګورئ دا موږ سره آی ټیګ کې دننه یو کلاس موږ اخیستی بیا آر آی هوم 3 لاین دا نوم دی د دې کلاس. نو په دغسې طریقې تاسو کولی شئ یو آیکن راوړئ. اوس اکثره ملګري پوښتنه کوي آیا موږ کولی شو د دې چې کوم کلر دی یا رنګ دی دی چینج کو یا یې تبدیل کو؟ هو دا کار هم موږ تاسو کولی شو. د CSS له لارې راشئ زموږ ټیګ ته متوجه شئ. ټیګ زموږ کوم یو دی؟ آی ټیګ دی. نو دلته زه راځم ورته وایم چې کوم آی ټیګ دی دی باید څه شی اوسي؟ د دې کلر چې کوم دی د دې کلر دا دی باید موږ سره فرض مثال ریډ واوسي. دی زه سیف کوم راشئ ویب براوزر ته ریفریش یې کړئ کلر ریډ شو. یوازې دا نه چې تاسو کولی شئ دې ګورئ all icons in the icon libraries below are scalable. تاسو کولی شئ دې څه شی وکړئ سایز هم زیات کړئ یعنې سکیل یې زیات کړئ. vectors that can be customized with CSS دا کولی شو موږ او تاسو د CSS په واسطه دې ته سایز ورکړو د دې کلر چینج کړو شیډو ورکړو نور ډېری کارونه کولی شو. فرض کړئ زه غواړم د دوی سایز چې کوم دی زیات کړمه نو دلته کولی شو ورته ډایرکټلی فنټ سایز هم ولیکي په دې باندې هم د دې سایز چې کوم دی زیاتېږي. فرض کړئ زه ورته وایم چې 100 پکسله باید د دوی سایز د دې ریفریش کول نه وروسته به د دې سایز زیات شوی اوسي. زه ورته وایم چې 500 پکسله دی باید اوسي. دی سیف کړئ اوس یې راشئ ریلوډ کړئ نو ګورئ دا موږ سره سایز غټ شوی اوسي. او همدارنګه تاسو کولی شئ د دې چې کوم شیډو دی دی هم ورته دلته څه شی کوئ ورکړئ. دغلته راشئ ورته ولیکئ باکس شیډو او د هر طرف نه چې څومره شیډو ورکول غواړئ 0 10 پکسل او بلیک. نو د دوی لپاره به شیډوز هم انتخاب شوی اوسي. خو په هر حال هغه موږ سره تېر شوی موضوع دی. په شیډو باندې موږ او تاسو کار هم کړی دی. غالبا په مخکینی درسونو کې موږ او تاسو په دې باندې کار هم کړی و چې څنګه موږ او تاسو کولی شو شیډو ورکړو یو ساحې ته. صحیح ده؟ ښه نو دا موږ سره د آیکنز موضوع. بل مهمه خبره دا په یاد وساتئ یوازې دا نه دی چې موږ او تاسو کولی شو دغه ریمکس آیکنز په نوم چې کوم ویب سایټ د دې نه استفاده وکړو. که چیرې زه چیټ جی پي ټي نه همدا پوښتنه کوم چې ما ته ته راکړه ټاپ 10 icon providers for websites او دلته څه دی ورکوه دې ته نو ګورئ موږ سره په مختلف رقمه نومونه راشي. صحیح ده؟ فانټ اوسام په نوم یو لایبرري دی. د نور آیکن دی موږ سره د بوتسټریپ آیکنز دی موږ سره د ټابلر په نوم چې کوم دی آیکنز دی میټیریل سمبلز دا چې کوم د ګوګل لپاره راغلي. ریمکس هم پکې شته دی. آیکنیک په نوم دی. ډېر ویب سایټس دي نو چې هر یو ستاسو خوښ وي همغه نه کولی شئ استفاده وکړئ. مهمه دا نه ده چې تاسو هم همدې نه استفاده وکړئ د دغه چې کوم موږ سره ریمکس آیکنز دي. زه ډېری ځکه دې نه استفاده کوم چې لومړنۍ خبره خو ډېر وخت مشکل دی نه ورکوي. ډېری وخت چې کله زه دی خپل ویب سایټ کې استعمالومه هیڅ مشکل نه ورکوي. یعنې که چېرې لوډینګ کې اوسي یا نور څه موضوعاتو کې اوسي دی ډېر فاسټ چټک کار کوي. نو دا اوس موږ او ستاسو د نن ورځ درس انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. بله موضوع دا وه ډېری ملګرو کمنټونو کې پوښتنه کړې وه چې درسونه ډېر ناوخت راځي. نو زما هم ډېری مصروفیتونه دي نو انشاءالله کوشش به دا کوو چې ستاسو لپاره ویډیوګانې زه په دوامداره ډول دې نه وروسته اپلوډ کړم. ډېره زیاته مننه. تر بیا د خدای په امان.